السلام علیکم، زه ایملیار ساجد یم. تاسو ته راغلاست په دې هیله چې ټول روغ اوسئ. د CSS د کلاس دویمه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ او تاسو CSS امپلیمنټیشن باندې خبرې کوو. یعنی موږ څنګه کولی شو CSS له HTML سره استعمال کړو. نو زه مخکې څنګه چې تاسو ګورئ CSS can be added to HTML document in 3 ways. یعنی موږ له دریو لارو څخه یا له دریو طریقو سره کولی شو چې CSS د HTML سره استعمال کړو. کله چې موږ غواړو HTML ټیکس ته سټایل ورکړو او سټایل لپاره موږ CSS لیکو، نو د CSS لیکلو لپاره موږ سره درې لارې دي. لومړنۍ چې کومه لار ده موږ سره انلاین سټایل دی. انلاین سټایل داسې وي چې موږ دننه ټیګ ته ځو او هلته کوم سټایل چې موږ ورکول غواړو هغه تر سره کوو. مثال دا تاسو ګورئ، ما دلته H1 ټیګ اخیستی، بیا مې کلوز کړی او دې کې ما یو لیکل کړی دی لیټس لرن CSS. کله چې موږ غواړو دې له یو سټایل ورکړو یا دې له CSS اپلای کړو، نو موږ به همدغه ټیګ کې دننه لیکل کوو لکه څنګه چې تاسو ته دلته ښکاري. موږ هماغه H1 ټیګ کې دننه سټایل لیکو، سټایل نه وروسته ایکول اچوو، ایکول نه وروسته ډبل کوټس اچوو او هغلته ورته د CSS پراپرټیز لیکو. کلر موږ سره یو پراپرټي ده او د دې چې کومه ویلیو ده موږ سره هغه ریډ دی. یعنی ریډ نه مطلب دا چې دلته موږ رنګ ورته لیکو چې کوم ډول رنګ تاسو ورکول غواړئ. کله چې تاسو غواړئ دې یو کلر ورکړئ، نو د هغه لپاره به تاسو کلر لیکئ، کلر نو څه به کالن اچئ، کالن نو وروسته به تاسو دغه کلر نوم لیکئ. تاسو نوم هم لیکلی شئ او هیکزا ډیسیمل هم لیکلی شئ او مختلف طریقې د موږ سره د رنګ ورکولو. ریډ مې لیکلی، نو د دې آوټپوټ به موږ سره دغه کوم لیکل چې دلته شوي هغه به په سور رنګ کې وي. کله موږ گرین ولیکو نو په شین رنګ کې شو، که بلیک ولیکو تور رنګ کې شو. مختلف ډیزاین رنګونه دې موږ سره کولی شو ترې استفاده وکړو یا هم ترې ګټه واخلو. اوس که چېرته داسې وي چې موږ غواړو بل پراپرټي استعمال کړو، مثال د دې فنډ غټو، نو موږ بیا دلته اخره کې چې کوم یو پراپرټي چې کله موږ سره ختمیږي د هغه اخره کې موږ سیمی کالن اچو او ورپسې بیا بل لیکو. مثال د ما کلر لیکلی دې ته چې رنګ ورکوم هغه ریډ دی، د هغه نو دلته فنډ سایز ورکوم چې شل پکسله دی، نو زه به دلته کالن اچوم، سیمی کالن اچوم، سیمی کالن نه وروسته به بله پراپرټیز د CSS لیکم چې هغه موږ سره فنډ سایز دی او کالن به ورکو ورته به لیکو شل پکسله، یعنی دغه لیکل د ماته شل پکسله لوی شي. نو دغه طریقې سره موږ کولی شو انلاین سټایل استعمال کړو. انلاین یعنی دننه ټیګ ته ورځو، همالته ورته سټایل لیکو، ایکول ورکو، ډبل کوټس لیکو، ډبل کوټس کې دننه موږ CSS پراپرټیز لیکو. دا ټول موږ ان زیټه پورې خو په تشریح سره آینده ویډیوګان کې وایو، کنفیوز کېږئ مه، دا اسانه ده. بله خبره موږ سره ان پیج سټایل ټیګ. کله چې موږ نه غواړو چې دننه ټیګونو کې CSS استعمال کړو، بیا موږ کولی شو له دې لارې څخه کار واخلو چې په دننه HTML کې موږ سټایل ټیګ اخلو، هغه کې دننه موږ لیکل کوو. څنګه تاسو ګورئ دلته موږ سره د HTML یو ساده هماغه ساده سټرکچر دی. دلته چې بیا کله موږ غواړو CSS اپلای کړو، نو دننه د هیډ سیکشن کې به موږ سټایل ټیګ اچو لکه څنګه چې دلته ما اچولی ټایټل نه لاندې. مطلب دننه هیډ کې به تاسو سټایل ټیګ خلاص کړئ، سټایل ټیګ به کلوز کړئ. د دې دننه چې تاسو نه CSS کوډ وکړئ کولی شئ. لکه دلته تاسو ته د مثال په توګه زه ښیم، دا ګورئ موږ سره دا سټایل ټیګ خلاص شوی، دلته سټایل ټیګ کلوز شوی دی. دا چې تاسو ته ښکاري دا سلیکټر دی. سلیکټر څه ته وایي؟ مخکې کلاسونو کې پرې خبرې کوو. بس دا موږ سره د ټیګ نوم دی، دلته موږ H1 اخیستی، دا چې دا موږ سره باډي ده. باډي به تاسو خلاص کړئ او بیرته بیا کلوز کړئ. دننه باډي کې به تاسو پراپرټیز لیکئ او هغه ته به ویلیو لیکئ. کلر موږ سره یو پراپرټي ده د CSS. کلر مطلب رنګ ورکول فنډ ته. نو دلته چې کلر ولیکئ، کالن واچوئ، ریډ ولیکئ، مطلب د دغه خط رنګ باید موږ سره سور شي. فنډ سایز نه مطلب د فنډ اندازه ده. موږ سره فنډ سایز چې ولیکئ، کالن ورکړئ، شل پکسله ولیکئ یا 30 پکسله ولیکئ، څومره چې تاسو لیکئ د هغه په کتلو سره ستاسو د دې ټکسټ لیکل به څه کېږي؟ غټېږي. دلته چې کله موږ H1 ولیکو، زموږ د HTML پاڼه کې چې څونه H1 وي هغه ټول به دغه پراپرټیز اپلای کېږي پرې، لکه رنګ به ورکول کېږي او فنډ به ورله ورکول کېږي. دریم او تر ټولو زیات استعمالیدونکی هغه موږ سره ایکسټرنل سټایل شیټ دی. ایکسټرنل داسې وي موږ سره چې موږ جدا یو CSS فایل جوړوو، هغه یو فولډر کې ځان سره سټور کوو او د هماغه فولډر نه راوړو خپل HTML فایل کې هغه لینک کوو. موږ خپل ټول CSS کوډ هماغه یو فایل کې کوو او د لینک له لارې هغه په دې خپل HTML کې راوړو او کوم ډیزاینونه چې موږ ورکړي هغه په HTML ټیګز باندې اپلای کوو. د لینک لپاره موږ هیډ بخش کې لیکو، دا موږ سره لینک ټیګ دی. REL لیکو یعنی ریلیشن، یعنی دغه لینک چې موږ جوړو د دې ریلیشن چې دی هغه ورته وایي چې سټایل شیټ دی. یعنی موږ غواړو د HTML ته پرې سټایل ورکو. ټایپ څه شی دی؟ یعنی په دې کې څه موجود دي؟ موږ سره ټکسټ او CSS دی. یعنی دې کې موږ سره د ټکسټ او CSS هغه پراپرټیز دی او لیکل دي چې غواړو HTML ته موږ
لیکل وکړو. دا به تاسو خامخا لیکئ. او تر ټولو مهمه موضوع موږ سره href دی. د دې چې کوم اډرس دی موږ سره هغه به تاسو لیکئ چې دغه سټایل شیټ تاسو سره چیرته پروت دی، دغه CSS فایل چات سره په کوم ځای کې موجود دی، هغه پوره پات بدل لیکئ، د هغه به پوره اډرس لیکئ. ما صرف لیکل style.css. نو که چیرته تاسو سره فولډرونو نمونه تاسو کولای شئ سلش واچوئ، د فولډر نوم لیکئ، بیا سلش واچوئ، د فایل نوم لیکئ. کنفیوز کېږم مخکې چې کله عملي کار پرې وکړو بیا تاسو په تفصیلي ډول سره زه پوهوم چې دا موږ څنګه استعمالوو. نو دغسې موږ یو فایل جوړوو. د دې موږ سره ګټه دا ده چې که چېرته موږ انلاین استعمال کړو یا ان پیج استعمال کړو نو موږ مجبور یو چې هر ټیګ ته جدا جدا هلته سټایل ورکړو. مثال که زه ان پیج ټیګ استعمالوم نو هیډ کې به ما سټایل اخیستی او هغه کې به زه هر پیج ته فکر وکړم موږ سره 10 HTML پیجز دي، نو موږ مجبور یو چې هر پیج ته ورشو هلته سټایل ټیګ واخلو او د هغه الیمنټس ته موږ سټایل ورکړو. که چېرته یو کې چینجز کول غواړو نو مطلب به هماغه فایل ته به ورځو چینجز به کوو. که ټول کې چینجز کول غواړو نو مجبور یو چې 10 واړه HTML ته ورشو موږ چینجز وکړو. خو که چېرته موږ داسې یو فایل جوړ کړی دی CSS او موږ غواړو چې یو کې چینجز راولو او دا چینجز په دې ټولو کې موجود دی، نو دا چې کله د یو کې موږ راولو په دې ټولو کې به دا چینجز راځي او موږ به د دې نه خلاصو چې هر فایل ته جدا جدا ورشو، هغلته موږ CSS وکړو او هغه څخه کار واخلو. نو دا موږ سره د CSS د امپلیمنټیشن هغه ویډیو چې موږ څنګه کولای شو CSS په خپل HTML کې استعمال کړو. په بل ویډیو کې به موږ عملاً شروع کوو او ګورو چې موږ څنګه انلاین سټایل کې CSS کولای شو، څنګه دننه ان پیج کې کولای شو، هماغسې بیا مخکې چې لاړو لخره سټایل شیټ باندې هم کار کوو چې څنګه بیل فایل جوړولی شو، هغه کې موږ سټایل کولی شو، په د HTML کې اضافه کولی شو. نو تر بیا چې زه راځم تاسې په خدای سپارم، ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.